موږ د 15 ډیر شادت لرو د 15 ډیر شادت چې 15 په 20 کې لري 20 او د دې 15 مرباګانو استاسي توپ کوي نو وبلې کو چې 15 20 او درې د لسیس په ځای کې لري ورته وبلې کو لسیس او د دې درې ډلو مرباګانو چې هر ډله کې لسلس مرباګانې دي استاسي توپ کوي ورته وبلې کو درې لسیس نو غواړو د 15 ډیر څخه اته کم کړو یا د 15 ډیر څخه اته تفریق کړو یا د دې 15 ډیر مرباګانو څخه اته مرباګانی کم کړو نو څو مرباګانی به پاتې شي زه تاسو څخه غواړم چې ویډیو ودروي او تاسو یې خپل حل کړئ راځي په ګټه حل کړو د 20 څخه به 20 کم کړو او د 30 څخه به 30 کم کړو په 20 کې 15 لرو نو د 15 څخه اته نس کمولای ځکه اته تر 15 ډیر دی نو څنګه به وکړو راځي کدا چې وکړو په دې ګروپ یا ډله کې لس مرباګانې درو نو کدا دې ډلې مرباګانې یو بل څخه بیل کړو او دا ګروپ یا ډله ماته کړو او دا سی وریکو یو مربا دوی مرباوي درې مرباګانې څلور مرباګانې پنځه مرباګانې شپږ مرباګانې اووه مرباګانې اته مرباګانې نه مرباګانې لس مرباګانې نو دا ټله مو په دې لس مرباګانو باندې جلا کړه چې مخکې د لسو مرباګانو یوه ډله وه یا یو لسیز و اوس بیلې بیلې لس مرباګانې دي یا لس یویزه دي نو پنځه یویزه مو مخکې درلوده دا لس یویزه به ورباندې واچوو تر څو پنځه لس یویزه سي اوس پنځه لس یویزه لرو نو کولی سو په اسانۍ سره اته یویزه ځینې کم کړو راځئ دا اته مرباګانې ځینې کمې کړو یو دوه درې څلور پنځه شپږ اووه اته نو اته مو ځینې کم کړه اوس په څو پاتې وي یو دوه درې څلور پنځه شپږ اووه نو د 15 څخه که اته کم کړو اووه پاتې کیږي دلته مو مخکې درې لسیزه درلوده اوس دوه لسیزه لرو ځکه دا ډله مرباګانې مو دا ډله مرباګانې مو په دې مرباګانو باندې جلا کړې یعنې اوس دوه ډلې لس لس مرباګانې پاتې دي چې دا معنا ورکوي چې اوس په لسیز کې دوه لرو نو په لسیز کې به دوه ولیکو نو ویلی سو چې د 15 ډیر څخه که اته کم کړو اووه ویشت پاتې کیږي که چیرې دا رسمونه نه وای نو څنګه به مو حل کړی وای راځئ داسې مو حلوئ یویز څخه به یویز کم کړو او د لسیز څخه به لسیز کم کړو په یویز کې 15 لرو او دلته په یویز کې اته لرو نو د 15 څخه اته نسو کمولی ځکه اته تر 15 ډیر دي نو د دې درې لسیز څخه به یو لسیز پور کړو چې یو لسیز لس یویزه کیږي او په دې 15 یویزه به یې واچوو تر څو 15 لس یویزه سي نو د 15 لس یویزه څخه که اته یویزه کم کړو اووه یویزه به پاتې سي یا که د 15 لس څخه اته کم کړو اووه پاتې کیږي د دې درې لسیزه څخه مو مخکې یو لسیز پور کړی وو نو اوس دوه لسیزه پاتې دي نو دلته به په لسیز کې دوه ولیکو نو بیا هم د 15 څخه که اته کم کړو اووه ویشت پاتې کیږي